والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، للبيغمبر صلى الله عليه وسلم لسيرة بابان ولو أو داغا د ژوند د معلومولو په سلسله کې دا مبارک درسونه چې څنګه دغه انسان ژوند تیر کړی دی، د هغه وخت نه والا، د کوم وخت نه چې پیدا شوی او د مرګه پورې، او د هغې نه مخکیني حالات هم بیان شوي وو چې څنګه دا دنیا په کفر او په شرک کې پرته وه. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دراتلون مخکی او دغه شان غته د نبوت ته ملاویدون مخکی هغه سلسله شروع شو د درسونو، او د الله په توفیق سره صد پاسه یو کال پوره کیږي د دې سلسلې. والله سبحانه وتعالى دي من طول البركتي اوجد جون راكي د دين د پارا نو باغي كي با دي خوغ انسان د سيرت بار بار بيان كو او مخه به وورهم د دي سي انسان د چي د سيرت زړي گنا د عام سړي سیرت شروع کې زول شي او پیر دی واورې دوه پیر دی خبره ختمه شو، خو د دې انسان د سیرت زړیږي نه او نه څوک په اورېدو باندې مړي. هر ځکه چې ته د سیرت اورې لکه ته چې اول پیر اورې، وجه دا ده چې دا انسان اوچت انسان او الله ته محبوب انسان. غزوه بدر، د بدر غزا دغه ځای ته موږ رسېدلي په دې مبارکو درسونو او بیانونو کې، د بدر د غزا اسباب او بیا څنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوته د قافلې د ودرولو دپاره وو، او دا خبره په جنگ کې څنګه بدله شوه، د هغې وجه څنګه دوی بدر ته ورسېدو، مسلمانان او بیا مشرکان څنګه راورسېدو، هغه بیان شوی وو. زینا مسلمانانو کم زی ونی و مشرکانو کم زی د ځان دپاره ونی و د هغې تفصیل شوی وو. بیا څنګه دا جنگ شروع شو، او په اوله کې کم کسان د مشرکانو مردار شوي وو، د هغې نه بعد څنګه عامه حمله وشوه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم کمی دعاګانې غوښتلې وې هلته، او بیا دغه شان ملائکه الله رالیږلي وو د مسلمانانو د مرستې دپاره. د دې مسلې تفصیل هم بیان شوی وو. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم مؤمنانو ته امر وکړو د دې چې مضبوط شي او ښه مضبوط قتال او جنګ وکړي د دوی سره. په هغه وخت کې یو واقعه دا راغلې وه چې ابلیس چې د سوراقه په شکل کې راغلی وو، هغه د میدان نه وتښتېدو، هغه خبره بیان شوی وو تیر شوي او آخرني بیان کې الله سبحانه وتعالی څنګه مشرکان وشرمول، او بیا د هغوی هغه مشر ابو جهل چې فرعون د دې امتو، هغه الله څنګه د یو دوو ځوانانو په لاس باندې مردار کړو، هغه واقعه بیان شوی وه او دغه آخرني خبره شوې وه. که تاسو ته یاد وي نو هلته موږ دا خبره کړې وه چې پر روان بیان کې به بعض ایماني واقعات بیانوو چې هغه په دې غزا کې واقع شوي وو او راپېښ شوي وو، چې په هغې کې یو دوه واقعې خو بیان شوي وي، چې یو واقعه د عمیر بن الحمام رضی الله عنه وه، او هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ویي: یا رسول الله،
که یو سړی ورکوش شي دی تورو ته او دی جګړې ته او دی میدان ته، الله ورله څه ورکوي؟ الله ورله جنت ورکوي. نو د هغه سره یو څوک کجوري وي هغه غزار کړي، او دی وي بخن بخن انها لحیات طویله، دا خو ډېر اوږد ژوند دی چې زه دې کجورو ته ناسم. او بیا شهید کړی شو. وبلا واقعة عوف رضي الله عنه، عوف بن الحارث، جاء پیغمبر صلى الله عليه وسلم تيو يا رسول الله الله كل خاندي چه بنده ويني ناغو تي ألا الله خاندي دي بنده دي چه وغوري چه دي ودشمنانو كي ورننوزي، او دلتا مراد دي دين دشمنان دي نخبل شخصي دشمنان دا فايده دا ساتي چ جهاد هغه جهاد دی چې د الله د دین دپاره وشي، او د ملک او د قبیلې او د قوم او د ژبې د دفاع دپاره او د طاقت تر راښکاره کولو دپاره، او چې څوک دې صفتو کې دې دپاره جنګ کول، دوی ته جهاد نه ویلی کېږي. او په دې کې چې مړ شي هغه ته شهید هم نه ویلی کېږي. په یو حال کې د ملک دپاره جنګې د جهاد کېدی شي چې په دې نیت باندې سړی جنګېږي د خپل ملک او وطن دپاره چې دلته مسلمانان اوسېږي او هغوی د الله عبادتونه کوي، نو چېرته په دې مسلمانانو باندې د دینداري خرابه نه شي او د دوی جوماتونه وران نه شي، د دوی بېعزتي ونه شي، د دوی د دین ته نقصان ونه رسي، دا بیا جهاد دی د الله په لار کې. نو عوف رضی الله عنه دا غسر او زغر و آغی غزار کرد و دقش ها ورنن و تو دا مشرکان و منست دا ورزی پا آخره که چی وری دون آغم شهید کرد شیو. دا یو دو ایمانی واقعات بین شیو کستاسو ذهن که باز نور واقعاتو تا با اشاره کو چی آغا علماء کرامو و خپلو کتابونو که او بیانونو که راولی د سیرت په کتابونو کې دا واقعات ښه مشهور واقعات دي. یوه ایماني واقعه عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما دا خبره کوي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د بدر د غزا په موقع باندې خپلو ملګرو ته دا ووي چې زه د بنو هاشم خاندان داسې کسان پیژنمه چې هغوی دې جنګ له په زور زبردستۍ راویستی شوي دي، په خپله مرضۍ نه دي راغلي. لا حاجة لنا لا حاجة لهم بقتالنا، زموږ سره د جنګ کولو د هغوی څه اراده نشته او نه په دې کې د هغوی څه فایده شته او نه دا غواړي. خو موږ په اوله کې دا خبره ذکر کړې وه چې کله قریشو ته پته ولګېده چې د ابوسفیان قافله دوی ودرئ، نو هغوی هر کس د راوتو اراده وکړه چې څوک نشو راوتی نو په خپل ځای باندې بل کس رالېږلی و. نو بعض کسان د دې ځای سره راوتي وو، لیکن چې خبره په قومي سطحه باندې ده، د علاقې په سطحه باندې ده، لازم به وشي. نو بیا ورته پیغمبر وایي چې فمن لقي احدا من بني هاشم فلا يقتله، نو که بنو هاشم خاندان کې تاسو څوک ملاو شي نو وجنه یې ما. ومن لقي أبا البختري فلا يقتله، تشاسر تي أبو البختري ملاو شنا غتب مسنواي. أبو البختري واقعة مكي دور كمان بين كليو جي باز مواقف ده دير مزيدارو جي ده مسلمان ومرست كلي ده أو أغا الصحيفة جي باغي كده لي كلا شيو جي ده پیغمبر سر أو ده ملگرو سر برا بيتنه كي غم ده ختم كليو أو باز نورو كسارو. ومن لقي العباس او سوكت العباس سره ملاو شو رضي الله عنه غد رسول سم تر دي فلا يقتله، نو دي بنه مړ کوي زکه چې دي په زور زبردستي راوستي شوی دي دا غنه خو خچ غراش. دا خبره ستي چې اسلام قبول کړو او دا خزي خدای را ښکارا کونه. نو په دغه ټیم کې او صحابي پاسې د ابو حذيفه ابن عتبه رضي الله عنه أغدوي أن نقتل آباءنا وأبناءنا وإخواننا وعشيرتنا ونترك العباس؟ يا رسول الله من يخبر بلاران وجنو زامن وجنو خبر خاندان وقوم وجنو عباس ببريدو.
زما دي په الله قسم کې زه ورسره ملاو شومه او په دې جنگ کې مخامخ شوم نو په توره به گزار کو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دا خبره ورسېده، هغه عمر بن خطاب ته وویل رضی الله عنه، یا ابا حفص ایضرب وجه عم النبي صلى الله عليه وسلم بالسيف؟ عمر آية دا خبره تات برابر خكاري چه دا پیغمبر دا ترى مختي بطورة باندي والش. عمر رضي الله عنه يو ايماني شخصيته اغوي يا رسول الله دعني ما بريد اجازة تراك زدر لديكس دا سر جدا كوما دي جسمنا دا منافق دا رسول صلى الله عليه وسلم صوت موه. فخبل ابو حذيفه رضي الله عنه بيداوي ويدي خبرين بعد زما بجون كي بي سكون نو او ما بداوي چی ددي خبري كفاره بدای چی شهيد شم د الله بلارک او د جسم خوري کم د الله د پاره. نبي بجنگي امامه کی چی دینو د مسلمانانو طرف نه دي شهيد کړي شو. یو واقع به گدار آغیره وی دا آغا وقت پوری زب پارام او پا سکون نیشم که دا جسو پوری زب وجل شیع نیم لاللہ بلارکی واقع شانو شو. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دام ویلو چا ابو البختوری بنا وجنگی زکر چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او دا ملگر ویر دفاع کرده و پا مکہ کی او دا مسلمان سر مخ کی تیر شیع را چی پیغمبر سر جی چا خکڑی دا و سر خکڑی دا منگ تا اسلام خی پختوی را تم خیر آغین بعد چی سوک دا سر خوکی تا با سر خکی ابو البختوری اگر که مشرک تا خود مسلمانان سر پی وقتی مند والی را سر مرست کردی دا جواب کی دا غین با سر اوچت اخلاق چلی اگر که آغا مشرک تی خوبیام ابو البختوری و جلی شوی ده ده بدر بده غزاکی و جسده چی پیغمبر کسان منکی چی تاسو بده نو جنی بیام و جلی کی داغی و جده ده چی ده سر بده جنگی و صحابی ملوشو مجذر ابن زیاد البلوی اگر ده بده جنگی مخامخ شو نو ابو البختوری و یو دا غصر دویم بلکسو دا غمل گره و دیدوانو جنگ کهو دا مسلمانانو سر نو دی صحابیو تیوی یا ابو البختوری ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قد نهانا عن قتلک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گره مونگ من کلی و تا تسنی شویل نو تی زمان مخینا خواش اگو تیو زمیلی و زمان دا ملگره چی دی وی دیخو نپرید ما آغاو تیوی بی سیدنو چی مرو منگ دوانا با یوزی مرو کو پاتی کیگوم یوزی با پاتی کیگوم این دا خوی ما دا خبر مخ کی توسط بین کلو چی پا عربو که بد صفات ہو و آغی پا نسبت خس صفات پا کم دیر یو خس صفت پا عربو که پا وقتی داو چی ملگرتی دیر زورا وراو و دیو ملگری دا پارا با پورا علاقا قوم ملک هر سو بل تر پڑاوالا چی دا صفت بنن سبا دیر مسلمانو کی نشتی ناغا و توی وی کدا ملگره می پریدهی سید زی بیا خواکی گم که ملگره را لوجنی نو بیا خوب یوز مقابله کهو تی سید بیدوی مخامخ شو داغ صحابی سر دوانا و دوانا غمور در کلی و بیوزی نابو البختوری وجل شویده وجه دا وجل و اغا دادا چی دوی چیزی دا خپل ملگره نپریدم یا با منگ یوزی وجنی یوزی با وجنی او یا با منگ یوزی باتی کیو خدا کی دینشی چیز خپل ملگره پریدم دا پیغمبر اگو چه تا اخلاق انشاءاللہ ننگوره که دا غم وقراشی خورا روان درس که با دی عنوان خبره کو چی دا بدر دا غزان منگ تا صفحه درسی سا عبرت سا درس تا پک یو پک دا فائده دا سوک دا سر خوکی دا سر بخکی زکی و حدیث کی داوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چاچی منگ سر خک کری دی و جواب کی منگم خک کری دی
سواي ده ابو قحافه ده زوينه ابو بكر الصديق رضي الله عنه چې دې زموږ سره ډېر زیات خدي دغه جواب موږ نه دی ورکړی. دې چې ابو البختوري ده بچ کول ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم اخلاق دي، خو بیا مو وجل شو. یو واقع به ډېره ناشنا واقع راغلی وه. سبحان الله، عبد الرحمن بن عوف رضی الله عنه اوچت صحابي دی او د کله چې مسلمانانو هجرت وکړه لو مدینې ته، هغه وخت کې ما د سیرت ته لږ اشاره کړې وه. او دا په هغه لسو کسانو کې دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دنیا کې دوی ته زیری ورکړی چې دا جنتیان دي. عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه او یو بل مشرک امیه بن خلف، غټ مشرک دی، دا په مکه کې ډېر پاخه ملګري وو دواړه، او د جاهلیت د دور نه دوی د یو بل سره ملګرتیا وو. د بدر په دې غزا کې دا امیه هم دې جنګ ته راغلی او عبدالرحمن بن عوف هم د مسلمانانو سره. نو کله چې جنگ په ختمېدو په آخري مراحلو کې، او الله سبحانه وتعالی مشرکانو له ذلت او شرم ته مخامخ کړو، مغوی په تختېدو شو منډې وهلې او څه قیدیان کېدو، نو دې عبدالرحمن بن عوف دې چل کړو چې د دې مشرکانو نه زغري را جمع کړې وې، د غنیمت او هغه ډېر شر اغېستې او روانو په دې میدان کې دغه ولاړو. امیه بن خلف او دغه سره دغه زوی علي ابن امیه، نو علي او امیه دواړه یو ځای ولاړو، او د دې خپل زوی د لاس نیوله چې وی کته عبدالرحمن بن عوف روان دي، او دا خو د دې پوخانه ملګری عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه سره زغري نوازي وتوکوي، هل لك فيا ما تدري زورت نشتي هذا شو كده ده هو ميري ويسنجا وانا خير من هذه الادراع التي معك. زر دي صغرون غور من كم يجي تاسرتي نناني ورز مش ورز وما بدي جون كندري دري وميه وي بيو تم زورت نشتي وي بيو نمراد يعني وخان بدل دركم بيا بما ازاد كي زبدل وخان دركم في دي بدركم هغه ته پته چې دا زما ملګری که دی ما قیدي کی، نو یو خو به د قتل نه بچ شم، څوک به مې مړ نه کي، او بله دا چې دی مې پېژني. هغوی صحیح دی، وایي که زه دې قیدي کړم دومره اوښان به در درکم، دومره اوښان، بې شماره اوښان او نعمتونه به تاته میلاو شي. عبدالرحمن بن عوف هغه زغرې وزار کړې او دا دوانه ونی و روانه کرو. بخبال عبد الرحمن بن عوف ویچ زده ده و ده زوی با منز که روان وی پا دی لاره که ده منگ تاوی وی پا دی منز که چی ده پلانه سره پتاسو که سو کو نخه زیکر کرده چاقه پا دی سینه بانده بانه لگه ولیو او ده شتر مر ده وزری ده دی ده بنی چی کمی دی دغه بڼی لګولی وی په دې خپل سینه باندې دا څوک دا سړی ما ونه پیژندو پټو په دغه جنگی لباس کې وی مو ته چې دغه حمزه و کنه حمزه رضی الله عنه رسول سم تره وی چې خا ذاك الذي فعل بنا لفاعل یره دغه سړی چې نن زموږ سره کوم کار کړی دا بل چا نه کړی زمو ته سوچو چې دا څوک دی خیر وی موږ روان وی موږ دغه شر روانو بلال رضی الله عنه مخې له راغی او د ټولو نه زیات تکلیف چې په مکه کې میلاو شوی د بلال رضی الله عنه ته هغه د دې امیه د طرف نه چې څنګه د بلال رضی الله عنه په دوی باندې نظر پرېوتو وي اواز یې کو چغه یې کړه رأس الکفر د کفر سر او سردار را روان دی وي لا نجوت لا نجوت ان نجا مله بچ کېدی نه شي هدې سره به زه ګورم بیا اواز وکړو چې لږ دنګ ځي ته وخوتو اواز وکړو یا انصار الله صحابه کرامو ته اواز وکړو یا د الله د دین ملګرو د کفر سر امیه بن خلف دلته دی ما ورته اشارې کولې چې غلی شه چغې مو وه اواز مو اوچته وه بیا به ورسره وروسته ګورو وایي چې نه نه یې منله وایي زه لږ یمه دې غلی کومه دې لږیا چغې وایي په دې کې صحابه کرام را جمع شو
چې را جمع شو نو یو خو د الله د دین دشمن دی، بیا د دې ملګري چې کوم د هغوی ملګری بلال رضی الله عنه د ده سره غټه دشمني ده، نو دا بدلتې م هغوی اغېسته غواړي، دی تنګ کړی دی، دلې تکلیفونه ورکړي. وی دا ټول پرې را جمع شو، نو وی زه لګیم د یو سره مقابله کوم، د بل سره مقابله کوم، چې لکه غلی شي پرېږدي، غلی شي پرېږدي. وی هغوی ما ته وی چې تاسو ته د منځ نه خوښ، ته پرېږده اومیه او د ده دا زوی موږ ته د ده نه موږ بدل اخلو. په یو روایت کې داسې راځي چې عبدالرحمن ابن عوف اومیه ته ووی ځان راسمله او غزار که ځان هغه سملاستو چې سملاستونو د عبدالرحمن بن عوف بله پاسه را پرېوت چې دی زه بچ کړم د تورو د ګزار ته، نو هغوی د تورې راواخېستې او لاندې هغه باندې ګزارونه کول، کوم ځای کې به چوونو سوری و په هغې کې به ورننویستې. په دې موقع باندې په خپله د عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه جسم هم زخمي شوی و. بیا چې هغه پاڅېد او دی ورته وویې خفه نه شي، ما بچ کولې خو طاقت مې نه رسي. او بیا به دا خبره کوله چې کله د دې غزا نه واپس راغی د بلال رضی الله سره وملاو شو، وی رحم الله بلالا، الله دې په بلال باندې رحم وکړي، وی دا قیدي نه هم خلاص کړو، دا زغرو نه هم خلاص کړو، یو شی راته هم پرېنښو، که نور څه نه وي هغه اصغري به هم را وړو، هغې به څه فایده کړې وه، د هغې نه هم خلاص کړو. قیدیان مې دوه قیمتي کسان را روان کړي وو، ښه مالدار، هغې رانه هم خلاص کړو، د هغې نه هم وویستو. دا یو ایماني واقعه په دغه جنګ کې راغلې وه، په دغه غزا کې چې څنګه امیه بن خلف مردار شو سره د هغه د زوی. یو بله واقعه، ناشنا واقعه، عمر بن الخطاب رضی الله عنه په دې غزا کې خپل ماما عاص بن هشام ابن المغیره وجلی، خپل ماما یې مردار کړی. او دې ته دین وایي، د دین الله د الله پیغمبر د قرآن په مخ کې هیڅوک نشي ودرېدی او نه د دې مقابله کولی شي. اگر که هغه زموږ پلاران یي او زموږ نیکونه یي، زموږ ترونه یي، زموږ ماماګان، موږ ته د قرآن او حدیث د دین د هر چا نه زیات ګران دي. دسې ده که نه ده؟ دسې ده که نه ده؟ دسې ده. نو کله چې ستا پلار ته د دیندارۍ نه منع کوي، د هغه خبره به نه منلی کېږي. ستا ماما، ستا تره، ستا مور، ستا ښځه او بچي، چې موږ ته د هر څه نه ګران چې دی هغه زموږ د دین دي. د دین د لاسه موږ ورانولی شو، د قوم سره، د ملک سره، د ژبې سره، د بچو سره، د ښځې سره، خو د دې خپلوانو دپاره موږ د دین سره نشو ورانولی. د دین سره موږ نشو ورانولی. چې راشه د پلانې راضي کو الله خفه کا، پلانې راضي که او د الله دین پرېږده، پلانې راضي که قرآن او حدیث پرېږده، دا کېدی نشي. او چا چې دسې کوله نو دی به د الله د دین نه نه خبر، او نه به په ده کې ایماني غیرت. الله په سورة المجادله یا سورة المجادله کې دا خبره کړې ده: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله. الله إذا كديني شيء يقوم دي بالله إيماني وباخرت إيماني ومحبت كده هذا تصير تغد دشمني ده الله وده الله ده رسول. عمر بن الخطاب رضي الله عنه دي إيمان توجورة تيماني واقعات تخبل ترى عاص بن هشام ده بخبل لاس من دي وجله. بينزم واقع إيماني دي كده ورا غليه چې ابو بکر صدیق رضی الله عنه خپل زوی لیدلی و عبدالرحمن په دې جنګ کې. عبدالرحمن ابن ابي بکر دی په هغه ټینګ کې مسلمان شوی لا نه، وروسته مسلمان شوی. نو دې پلار ورته آواز وکړو: اين مالي يا خبيث؟ وي خبيثه، زما هغه مال څه شو؟ زما هغه مال مال راکړه. نو عبدالرحمن بن عوف ورته په شعر کې جواب ورکوي: لم يبقى غير شكة ويعبوب
وصارم يقتل ضلال الشيم ويسوم ندي باتي استاب مالك مصر يسوم نشتي ودغا أسلحة دو دغا أستر أسر وصارم أو تور أسر دا چی پاگی باندی زه اغ بوداگان وجرم کم چی گمراه شوی دی اخ پا پلار تا اشاره و او بای ورست دا خبر پلار تا کڑی ووی کل چی مسلمان شوی پا اغ ورز مازان دیر پتو چی تا تر مخامخ نشم زکی چی پلار میوی او تا جواب کیوی پا ورز تا پسی دیر کرزی دا مما چی زما پلاس و مردار شی دقا خبر دا ایمانی غیرت زوی دا زوی انسان تا سو مگرانی خدا اللہ نخونه دا اگران کنه ده پیغمبر نخونه ده گران ده قرآن و حدیث نخونه ده گران ده زوی ده قیامت پر زمانی شی بچ کوله ده اللہ ده عذاب نه ده پلار ده خزا ده رونه ذکر اللہ ده قیامت و بارکی وی یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه اللہ وی پا ورز با هر سره تختی ده خبل رورنا دا پلارنا دا مورنا دا خزینا دا زامنونا آقا با دوی نتختی نوچی وزوی مالا با آغا جون که فایده نیشی را کولی او پلار او مور او خزا او رونا نوزل ونه ما چی دا غوی دا پارا آغا جون تبا کوما و آغا خیرت خرابوم منگا طولت دا نصیحت کهو چی مین محبت کهوی دا خپل پلار سرا مور سرا دا بچو خزی سرا خودی سنه چی دی محبت که اغا حدود کراس کئی و دا غیر پارا چرت دا اللہ دین پرینده دا غیر پارا چرت پیغمبر پرینده دا غیر طریقه پرینده دا گوره یو واقع پا که دام را غلی و چی کل دی مسلمانانو دا کسان قیدیان کول او پارتیم که سعد ابن معاذ رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم خمک زکر کرده و چی یو خاص زید پیغمبر دا پارا جوڑ شیو او علتا با داغا چوکیداری که داو چوکیداری سو کو سعد ابن معاذ رضی اللہ ده باغ دروازه و لالو او دا دی مخ ندی سخ کارده چی دای نده خوخا چی دا ملگری لگیه دی مشرکان قیدیان کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و تیوی سعد ما تستا دی مخ ندی سخ کاری جرا کارده خوخ نشده دوی ده او تی اجل والله یا رسول الله او دقشان ده یا رسول الله او تی ولی وی دا ولنه جنگو دا کفر و دا اسلام پا منسکی دا مسلمانان و دا مشرکان و پا منسکی نو دا دی نوون خدو چی دوی وینم توی کلی وی تکی چی دا ولنه جنگ نمون کسان نیسو او قیدیان کوی بیا با تی فیدیاخ لو پریدو بیا با مسلمانی گی یا نا و دا غیر خدا نو چی دوی دا وینی توی شوی دی توی ایمان دی توی غیرت دا غیر بعد یو لاشنا واقعا و دی غزا که دار اغلو چی عکاش ابن محصن رضی اللہ عنہ عکاش دا دیر ناشنا صحابی تیر شوی دو دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا گوائی کرد چی دی پا آغا کسانو کی دی چی جنت تبا بغیر دا حساب و بغیر دا عذاب ننوزی او کیو عکاش رضی اللہ عنہ دا دی تورا ما تشیو پا آغا ورز پا غزا کی دا دی تورا ما تشو نراغ پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسی رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو لرگی ورکو یو لخت ورک او دیو تیوی قاتل بی هادا یا عکاشا وی پا دیبانی جنگ کوا وی کلی چی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم در لاس نواغست در لرگی حز ہوئی خوزم نو ناغین اللہ سبحانه وتعالی یو ناشنا تور جوڑا کلا او پا غیبان دی دنیا جیہادو نکلیو تردی چی آخری جنگ آغا دا ابو بکر صدیق رنان پا دور که مرتدین سر چکم جنگ شئے ہو دا انشاءاللہ دا یو واقعہ براش آغا وقت پورا دیدی سر ام حق تورا وکم جورا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورکڑی و دا لرگی پا شکل کی دیو ایمانی واقعہ پا آغا رزرا پی خشئے ہو دا عکاش رضی اللہ عنہ یو ناشنا واقعہ دام دا چکل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفات کی دو پا آغا بیماری کیو پا کم کی جی دنیا نلار نو پا دی آخری ورزو کی بلکل پا دی آخری ورزو کی بعض صحابہ کرام اتوی لکا علی رضی اللہ عنہ و عباس عبداللہ بن عباس کمچی نجدی صحابہ کرام و اخپلوانم وی ما بہر تو باسی جماعت تا نو سری تللے ہو
د تکلیف د لاسه وروت بهر ته په دوه ملګرو باندې لاسه چوله او یو ناشنا خطبه وکړه په منبر باندې. ان شاء الله دغه تذکره به کوو چې کله د سیرت اختتام ته ورسي چې هغه څه خطبه وه. نو بای یو خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم دام کړی وه، وی که ما د چا نه مال اخیستی یا په ما باندې حق پاتې نو نن دې ووایي ځکه چې سبا به نه دینار وي نه به درهم وي. اشاره و دې ته چې سبا له به زه دنیا کې نه یم، نو نه به دینار وي نه به درهم وي. او دغه شان که چا سره مې څه زیاتی کړی نو زما نه قصاص او بدل اخیستی شي ځکه چې سبا به زه نه یم. او دا د هغه اوچت اخلاق او عجزي او وفا او رښتینوالی د دې امت سره او د دې مسلمانانو سره چې دومره ناشنا انسان. نو عکاشه رضی الله عنه په ډک جومات کې پاڅېدو، صحابه کرامو اسیم جلل چې کله دا خبره واورېده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي سبا به نه دیناري او نه به درهمي او سبا به زه نه یم، نو په هغه ټیم کې عکاشه رضی الله عنه پاڅېد ویا رسول الله زه بدل اخیسته غواړم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي څنګه؟ وایي په یو غذا کې ته صفونه برابرول او په غشي باندې دي ما ته وایي چې را دې خوښه او زه دې زخمي کړی وم په دې ملا باندې په دې تش. صحابه کرامو جړه ښه ډېره شوه، ده ته کتو چې څومره بدبخته انسان دی چې آخري وخت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیمار دی او دی ورته وایي زه بدل اخلم. رسول صلی الله علیه وسلم ورته ده جسم ښکاره کو وي راشه بدل واخله. دی روانو او هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د کور نه یو غشی هم راوغوښته او هغې د له لاس کې ورکو او دیره روانو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طرف ته. او د صحابه کرامو جلاګانې ښه ډېرې دي. په دغه ټیم کې بلال رضی الله په دغه ټیم کې علي بن ابي طالب رضی الله عنه راپاڅېد ویي یا رسول الله جسمي له جسمکه فدا، یا رسول الله زما جسم ستا د جسم دپاره قربان دی، دی په دغه بدل کې زما نه سر ووایي، دی په دغه بدل کې زما نه سر ووایي، ما دې مړ کړي. رسول صلی الله علیه وسلم نه چې د چا بدل اخلي همد هغه نه به اخلي. راغی د رسول صلی الله علیه وسلم او د رسول صلی الله علیه وسلم د جسم نه راتاو شو سمې ښکل کړو. صحابه کرامو جړاګانې ښه ډېرې شوې. رسول صلی الله علیه وسلم ورته عکاشه سي چللی وي یا رسول الله تاوی چې سبا به نه دینار وي نه به درهم وي او نه به زه یمه، نو ماته داسې پته لګي چې دنیا نه ستاسو راتلو وخت نږدې شوی دی، نو ما دا غوښته چې زما او ستا اخرنی ملاقات داسې وشي چې زما د جسم سرمن ستا د جسم د سرمنې سره ولګي. او دا د منلو خبر نه چې دومره اوچت صحابي او دا مؤمنان دې راپاسې د پیغمبر نه دې بدل اخلي دا کېدی نه شي. په دې دنیا کې د عامو مسلمانانو چې یو بسره ملګرتیا وي ملګری د ملګر نه بدل نه اخلي، اګر که هغه ډېر بېدینه سړی وي بیا چې هغه مخامخ سړی عالم وي او دیندار وي ده ته دین خیرو کیدی نشي چې هغه ته دې څه ووایي. پاتې دا چې صحابي به راپاسې او پیغمبر ته وایي زه تا نه بدل اخلم، د یو ایماني واقعه په هغه سیرت کې راپېښه شوې وه چې د ده توره ماته شوې وه. یو ناشنا واقعه چې کله دا جنگ ختم شو نو مصعب ابن عمیر رضی الله عنه، مصعب ابن عمیر د سیرت ته ما اشاره کړې چې سمو چت انسان او ځوان صحابي وو، او دی په خپل ورور باندې تیر شو. ابو عزیز ابن عمیر د خپل ورور او هغه د مسلمانانو په خلاف راغلو د مشرکانو ملګری و دې جنگ ته راغلو. نو هغه یو انصاري صحابي لاسونه ولا تړلي او د قیدیانو طرف ته روان کړو. نو مصعب رضی الله عنه انصاري ته آواز وکړو وی لاسونه ولا ښه مضبوط وتړه، پرې نه دي د مور ګره ډېره مالداره، د مور ډېره مالداره ده، که فدیه درکوي نو ښه ډېر مال بدله درکي. نو ابو عزیز دې خپل ورور ته وکتو وی دا نتیجه راووته زموږ د ورور ولی، او ته به جواب کوي ورور ته زمانې ورور دقه دی کوم چې تړلی دا زما ورور دی. دې ته دیني رشته وایي. په دې ټیم کې هغه ورور چې هغه د مور او پلار نه پیدا دی خو چې کله د مشرکانو سره ولاړ دی د مسلمانانو په خلاف دا زموږ ورور نه دی. زموږ ورور دغه دی دا کوم چې دا ورور باندې لاس بر شوی دی او قیدي ته جوړی دا زموږ ورور دی. ګوره زړه یې پوه نه سیز
خمس بوتي وتر مور مور ده مالدار ده او خدي مال بر در کی ده خپل مور ده یاتی دي ته ایمان و یو ده ایمانی واقعات با وخت یو واقع ده امر غلیو چې په اخر کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم امر وکړي چې د مشرکانو ده جسمونه کم چې مردار شوی دي دا واخلی و دي کوی ته گزار کوي چې بین نه کوي او پناش. نو عتبه بن ربيعه دغه تذکره مخکې تېره شوې عتبه بن ربيعه دا مردار کړی شوی و نو د دې جسم صحابه کرامو راښکودو چې گزارې نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغه زوی ته وکتو ابو حذیفه رضی الله عنه. ابو حذیفه دا د عتبه زوی دی او عتبه د مشرکانو هغه مشر خد ابو حذیفه څه تذکره وشو نږدې وخت کې تم موږ به د رسول صلی الله علیه وسلم تره پرېدو او خپل پلار نیکه به وژنو دا مخ ابو حذیفه دی. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله د دې مخ ته وکتو نو په غم کې و او د پلار ته یې کتو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وویل یا ابا حذیفه لعلك قد دخلك من شأن ابيك شيء یو پلار د لاسه کې غم کې هغه ورته نه یا رسول الله په الله مې د قسم یې دغه د لاسه په غم کې نه یم ما شككت في ابي ما یو شک نه وکړ زه برابر ما ته پته و چې دی به داسې مردارېږي خفه به دې یم چې ما ته پته و چې زما د پلار ډېر هوښیار انسان دی تقوم مشر فیصلی جرگی جنگونه هر څه ده کړي دي خو دقه مې امید و چې الله به دله یو پیر هدایت ورکوي او دی به اسلام ته راوړي خو چې ما د ده دا حال ولیدو او دی پرې کفر باندې مړ شو نو دې خبرې خفه کړې وه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغه دپاره دعاګانې وغوښتې د زوی دپاره چې د ده زړه مطمئن شي او په ارام شي. دا عتبه هغه دی که تاسو ته یادي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله د مشرکانو د لښکر ولیدو او دی په یو سور اوښ باندې سور وکته توپ بره توپ پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه ویلي وو چا ته خبره یاده ده وایي که دوی کې خیر والا دقه سور اوښ باندې چې ناسته دا دی که د دې ومنله دوی بچ کېدی شي یعنی دی په هوښیارتوب باندې ښه مشهور دی نو ځکه پلار زوی دا وایي ما ته پته و چې زما د پلار هوښیار انسان دی او په خبره باندې پوهیږي نو امید مو چې دی به یو ورځ د اسلام په دې حقیقت باندې پوه شي او دی به دا کفر پرېږدي اسلام ته به راواوړي. خو نن چې ما د ده دا حال ولیدو چې دی مردار پروت دی او ملګري راکاږي کوی ته د ګزارلو دپاره نو ځکه پرې خفه شو او دا حقیقي خفګان دی په پلار او مور باندې او په بچو او په ښځه باندې. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې دا خبره کړې ده قوا أنفسكم وأهليكم نارا زان بچكي ودا خبل أهل عيال بچكي دا وورنا دا أصل محبت تي دا مور و پلار سر و دا بچو سر دا محبت نده چه تب بچو بندي هاي تعلیمو كي ودا سبال دا يسيلان دي ناسي ودا سبال ويخوري بس دا دو دري خبري شلل سما خنده ورولي يودا جي خوري بس الکه دین و تمو خایا الله و تمو خایا پیغمبر و تمو خایا دغه دنیا و تمو خایا خیوز و تمو خایا دی سنه چی صرف دنیا تا دی مخشوی دا دی پلانیزی که سبق و دی پلانیزی که سبق تو تا الکه دین و تمو خایا ناوی جی خوری بس تا بایو جی دچه تا زن لخپل بندو بس کرده زکی خوری و تسا خوری تسا خوری تا بخپل لخپل رزق پیدا که تعلم الله درکین ولی دلی نور که اللہ سا درشا مور پلار سر محبت دانه صرف چی تا هر میشه غویل خرچه لیگی و جیب دیو لڈک ساتلی دا پلار عقیده دا قبر پرست و عقیده دا تصوف عقیده پا باباگان و پا درگون و دا آقا عقیده چه تا ولد عقیده برابر که همیشه لبدن جهنم تلر شیده سوچ پا کار دی دا مور عقیده گره وده اکثر د دې مشرانو ګورې ته استاد نصیحت کوم چې د خپلو مشرانو د عقیدې ولټوئ چې د باسو باسو سره دې کې وکئ پلاره ستا څه نظریه ده مورو ته څه وی د قبر په باره کې د بابا په باره کې ته څه وی د دې تعویز د دې کوړو موړو دې باره کې ته څه وی داسې ګورې هسې دعوه د دروغو نه کومه
اکثر مشران او عقیده هغه د قبر پرستو عقیده ده او د تعویزونو په باباګانو باندې جوړی شوی عقیده ده. دا خبره صحیح ده که غلطه ده؟ اکثر د قشان دي ما او تا باندې ده لازم دي چې د خپلو مشرانو د عقیده ولټه. تره ماما نیا نیکه مور او پلار اصل خد دوی سره داری چې ته په دې باندې پوهېږي چې مورو د الله نه علاوه د چاته چې ته چغې ویې د چا خواله چې ځي دوی هیڅ هم نشي کولی. پلاره دا تعویز دا درګونه دا یا رسول الله مدد یا علي مدد دا قبرونه سټل د دې طواف کول د دې خوا د تله د غوښتو دپاره دا ګوره هیڅ هم نشي کولی. یو زوی دی پلار له خرچه ډېره ورنه کړه او دا پلار مړ شو مړ شو په عقیده د توحید باندې. نو دومره خو دا زوی به وروسته کولی شي کنه چې د پلار دپاره دعاګانې وغواړي چې الله ته وبخي. دا کم کمی چې دې زوی کړی دی کمی کړی دی چې پلار له خرچه نه ده ورکړې سره د طاقت او د هغه د دوایانو تپوس نه دی کړی د هغه د ژوند هغه سهولیت هغه ته نه دي پیدا کړي. دا کمی د ده دی خو دومره دی چې پلار یې موحد او په عقیده د توحید باندې مړ دی نو د هغه دپاره دعاګانې غوښتی شي د هغه دپاره به صدقه جاریه وکړي سل به وکړي. یو کس دی د پلار ډېر خیال ساتي پلار یې بې دینه دی مشرک دی مړ شو د دې نه بعد دروازه بنده شو ختم. د دم نشي ویلی په یو دعا کې چې الله زما پلار وبخي ځکه چې مشرک خو الله یې نه بخي. که دې صدقه جاریه د پلار په نوم باندې شته ټکي جومات جوړ کړي کوه جوړ کړي لاره جوړه کړي د یتیمانانو خیال ساتي او نور کارونه کوي د پلار ته ثواب رسي نه رسي ورته ثواب. دې سړي تباه کړو خپل پلار په حقیقت کې او په خپله ورته ګوري چې زما پلار جهنم ته ننوځي او بیا هم کوشش نه کوي چې د پلار د جهنم نه بچ کړي. د دې نه غټ دشمن تاسو لیدلی د مور پلار د ټولو غټ دشمن دا دی چې یینی چې زما دا ښځه روانه ده جهنم ته په خپله یینی او بیا هم بچ کوي نه. دقې ته یې سوچي چې د ښځې سره به سملم کله او څو بچي به پیدا کړي او په اوله شپه ورته دا نصیحتونه وکړي زما پلار او زما وروڼه او پلانې او علانې او هغه ته به پخیر وې او هغه ته به دا وې او بچو سره به دا کې او زما د وروڼو به خیال ساتي او دا به کې او دا به کې. یو ورځ خو ته په اوله شپه کې دا م ووایه زما الله لن ورته دا ووایه چې د الله سره دې لګېده زما د سره لګي چې د الله سره دې نه لګېده والله که سره زما لګي او د الله د دین سره چې دې لګېده زما د سره لګي د الله د دین سره چې نه لګېده زما د سره نه لګي. دې کې دویمه خبره نشته او که چېرته زما د وروڼو د عزت ونه کړو نو دویمه خبره به کشتي کې به نو خبره به وکړو. که غلطي درنه وشوه د کور د خیال ونه ساتو بیا د نن موقع در کوم کې به نو خبره به وکړو. خو په دې کې خبرې نه کېږي چې ستا د الله سره نه لګي او زما سره لګي دې کې خبره کېدی نه شي. بیا داسې چې د چا ویلي په اوله شپه کې چېرته تپوس دې ښځې نه کړی دی وا پلانې ته د الله په باره کې څه عقیده ساتي ته الله پېژني پلانې ته پیغمبر پېژني ته څه د پیغمبر په باره کې. زه درته په دې خبره باندې قسم خورم قسم چې داسې کسان دنیا دي چې د ښځې سره دېرش څلوېښت پنځوس کاله ژوند تېر کړی د واده نه بعد د اوسه پورې دي دا تپوس هم نه دی کړی چې ته د الله په باره کې څه وایي. بلکې ډېر کسان خپله ښځه ویني چې عقیده خو پرې دغه ظاهري اعمال مونځ او دس نه کوي ټول عمر به ګناهونو کې دی ورته د سره دانه وکړو. که چېرته دې خبر شو چې پلانې کور ته راغلی او د کاکا زوی او ښځې ورته په خیر نه وویلې صبر به ورته وکړي بیا ورته ټلیفون وکړي زه به دې داسې داسې کوم په دې کور کې دې ځای نشتي پلانې راغلی او ته ورته په خیر ونه وي هېڅ خبره نه مړه پلانې ته په خیر ونه وي کومه دنیا ورانه شوه وی نه وي ښه یې وکړو چې په خیر یې ونه وي. خو دا خبره موز نه کوي د دې ته پوښتنه وکړه سندرې اوري فلمونو ته ناست دی په ودونو کې ګډېږي جامې لنډې تنګې اچولې دې ته پوښتنه وکړه ته به دې پورې خطه ورور ته دې په خیر ونه وي او کاکا ته دې په خیر ونه وي وه نه وي په خیر پوه به یې کړو چې وایه د نن نه بعد په خیر او که بیا یې چې نه وایم په خیر جهنم ته به ځي نه. خو چې دی ووایي چې عقیده نه ایزده کوم د الله سره مینه لګي ولیعذو بالله پیغمبر سره مینه لګي اسلام سره مینه لګي دا خو جهنم ته روانه ده په دې ګزاره نه کېږي. بچو له دینی تربیت ورکه سبا لکه دا بچي چرته
بغټ پوسټ باندې نو او د دوی سره پیسې نوي نو زب گزارو کما د غربت جون به تیر کم د اخرت په امیدونو بکینم امید خو امید الله نه کنه په دې خو مطمئن يم کنه چې زما بچی د الله عزت کوي په دې خو مطمئن يم چې زما د بچو سر غیر الله ته نه ټیټیږي په دې مطمئن يم چې زما بچی د پیغمبر په سنتو باندې ځان خاوري کوي خیر دې غربت جون به تیر گزاره به وکړو خو دا بچی ډېر غټ ځای ته ورسي او د الله سره یې نه لګي د دین سره یې نه لګي زه څه ته ناست یم په دې دنیا کې او چې مړ شم او ما نه تپوس وشي چې ستا بچی دې شي څه جواب به ورکوم زه الله سبحانه وتعالی ته نو دی ساتي کلکم راع وکلکم مسؤول عن رعیته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی په تاسو کې هر سړی ذمهوار دی او د هر یو نه به د هغه د ذمهواري تپوس کی موتا نه غوږو ته کولو که موتا نه به زموږ د مور پلار مبارکې تپوس کی موتا نه به د ښځې مبارکې تپوس کی د بچو مبارکې او د هغه خلکو مبارکې چې هغه زما ستا د طاقت او د لاس لاندې دي د دوی تپوس به زموږ نه کیږي او که جواب د سره یي او تیار کړی دي بیا خو ډېره ښه ده که جواب د سره نه یي نو د نن نه هغه طریقه دې خپله بدله کړه طریقه دې غلطه ده کوشش وکړه چې د دې مور پلار عقیده معلومه کړي که صحیح یي خو ډېره ښه ده که صحیح نه یي نو د هغې د برابرولو کوشش وکړي مخکې د دې نه چې سبا له آواز وشي چې پلانۍ مړ ده او پلانۍ مړه ده د پلار چې مړ شو ما سره په خپله یو انډین میلاو شوی ما په یو جومات کې بیان وکړو ډېره مخکینۍ خبره په اردو کې ما بیان وکړو پای کې ما د مشرک انجام بیان کو چې یو سړی په شرک باندې مړ شي د دې څه انجام دی او بیا د دې لپاره دعاګانې نشي غوښتې د دې لپاره که هر عمل ته کې څه فایده نه ورکړي جومات نه چې راووتم ما پسې یو انډین راغی او ما ته دا خبر وکړو دا کومه خبره یې ته وکړه ما خو دا ولې ما سي وویس بیا مو ته یو څو دلایل بیان کړو د قرآن او د حدیث چې د ابراهیم علیه السلام پلار مشرکو ابراهیم علیه السلام وایي زه بخانه غواړم الله ورته وایي نه په دې کې به خبرې نه کوي د ابراهیم علیه السلام پلار چې د ابراهیم علیه السلام پلار او ابراهیم علیه السلام ته اجازت نه ملاویږي د بخانې د وختو ما وته شو په ژړا شو سم په ژړا شو لکه ماشوم چې ژاړي ما ویلې وایي زما مور پلار دواړه په دغې مړه دي ما د آخري وخته پورې وی د سا و تو پورې د هغوی دقه عقیدې او نظریې وې ما ته وی پته ده بیا ما څه تسلیم ولا ورکړ او څه خبرې مو څه وکړې چې تا ته پته ولګي چې سبا له ستا پلار مړ شو د هغه عقیده ښه نه وه ته به څنګه ژوند تېر کړې په سکون هغه سړی ستا به مخکې جهنم ته لاړ چې ته دې پیدا وې او تا د هغه د عقیدې چې د تپوس نه دی کړی څومره ظلم وکړو مور تا سره څومره سختۍ تېرې کړې ته نن د دې مور عقیده نشي برابرولی ته نن د دې مور خیرخوا نشي جوړېدی چې ته دې نه تپوسو کې دا ښځه غریبه تا سره څومره سختۍ تېرې څومره ستا دپاره کړي دي او کوي لګیا ده تر دې سره دا ښه نشي کولی چې دې ته الله وښي دې ته پیغمبر وښي ابو حذیفه رضی الله عنه په دې نه دی خفه چې پلار مړ شو خو د هغه انجام وه به مړ کېدو چې د مشرکانو په صف کې راغلی و خو خفه په دې شو چې پلار مې د دنیا نه کافر لاړو خپه بدی شو چې پلار مې د دنیا نه د مشرکانو په مرسته کې لاړو دا د خفګان خبرې دي الله سبحانه وتعالی زموږ د مشرانو او د کشرانو او د ښځو او د بچو د عقیدې اصلاح دې الله سبحانه وتعالی وکړي خو دا صرف په دین کې چې ما ورته به دعاګانې کوو دعا به غواړو د الله نه او ما ورته به څه کوو کوشش به کوو محنت به کوو یو کتاب واخله اردو پوئیگی ستا خز ستا مور پلار ستا بچی اردو کتاب ولو اردو نه پوئیگی پختو کې ولو واخل په پختو نه پوئیگی فارسی جو باندې پوئیگی فارسی کې ولو واخل په یسوم نه پوئیگی دی عالم دی او موحد دی او حق پرس عالم بیان ولو لګه کپ دیم نه پوئیگی په خپل وسره په ورس کې لس منټه 15 منټه کینا روز انا ته یو خبره خا ورش پلاره دلته کینا الله دا وید الله پیغمبر دا وی نن دا مسله بیا دو سبا و بلا یادو بیا بلا و بلا یادو پو بشی و روز برای شی پو بشی او که بیان پو نشو نو زلخ و بدی مطمئنی کنه چی مر شی و دی خو بخپه چی پلار مر شو پا غلط عقیده خود داری چی زن بلا ملامته که
ولي دي جلد تا کوشش کړي او که چته دي سم مرشو بغیر ستا د کوشش نه نو ځان ملامت کوي بیا کنه ټول عمر به ځان ملامت کوي چې دی هو زما په خوا کې خو ما ورته څه نه دي ویلي. الله سبحانه وتعالی مونږ ټول طاقت راکړي چې مونږ د خپلو بچو او د مشرانو د کشرانو داسې تربیت وکړو لکه څنګه چې الله غواړي. جنگ ختم شو او د بدر غزا ختم شوه په دې نتیجې سره چې مشرکان الله په شرمونو وشرمولي او ناشنا شکست هغوی ته میلاو شو. په دې جنگ کې د مسلمانانو سوارلس کسان چې دی شهیدان شوي او د مشرکانو او یا کسان مردار کړی شوي دي چې هغه عام د مشرانو او اویا کسان نه قیدیان جوړ شوي وو هغې قیدیان کړي وو. مسلمانانو کې چې کوم وجلی شوي دي او شهیدان کړی شوي دي بس سیرتونو کې د هغوی نومونه راځي لکه عبید بن الحارث رضی الله عنه. عبید بن الحارث پیژنې؟ ها کم یو دی څه تذکره مو راوریدلې؟ ها عبيد بن الحارث رضي الله عنه مسلمان دي مشرك رضي الله عنه. ها اغه ټیم کې نو وته کله چې درې درې کسان وته وسل غري ناشي. قدوم عمير بن ابي وقاص ده سعد بن ابي وقاص رضي الله عنه رور دي. عمير بن الحمام رضي الله عنه. سعد بن خيثمه او ذو الشمالين ابن عبد عمرو او عاقل الليثي رضي الله عنه. تشن صفوان يزيد رافع عوف رضي الله عنه. عوف بن الحارث او معوذ رضي الله عنه. ادوان هولي ادوان بقي شهيدا شوي. تشن حارثة ابن صراقة الانصاري رضي الله عنه. او ده حارثة رضي الله عنه واقع اخونا شنا واقع حديث كده يجي يصيب بسهم غرب ده أبوه ولا رغله أو بديش غش ويشتشي وشي ويشتون كي معلوم نو نكيديش مسلمان ويشتي أو كيديش تا ويشتي مشركان ويشتي احتمالات شتي أجر أكثر علماء دويتي مشركان وتربنا لقي دلهم بيجي كلا واپس بيغمبر صلى الله عليه وسلم مدينة تلارنو ده ده بودهي مور ودق يو زويو ناغ موري ولارا ودي خبر زوي ده جزبه وينا منو چاو تي جزوي ده مرشوه ده و مشکل داره جو سپتهم ده نلگي چه جنت ده بطله و کنیزو که چه خوبه دیس غشی وله گیرو چه پته نو جه چه ویشته ده اغیس را ایغم خده شرال پر رسول سلم پسی و یا رسول الله حارثا غوته و جلشه و داغین و خبر شیم خود جنت کی ده کنه که جنت تتلی نو بیا خو د خوشحالی خبر ده او که مړ شوی او جنت ته م نه یې تللی نو بیا خو چې بسم ماتم وکړمه ځکه چې یو زوی مې و هغه مې م وبیلو او جنت ته م لاړه. رسول صلی الله علیه وسلم ته ام حارثه تللی و نه شي که دا خو یو جنت نه دی انها جنان دا خو ډېر جنتونه دي و ان ابنکی اصاب الفردوس الاعلا استاذ زوی چې دغه په جنت الفردوس کې دی داغی سر به داغی غزله مطمئن شو باقی جونه بغیر در زونه تیر کو ما تا اصلا کسات مخ که در خبر رو گره گوره چی بچه دینداری خیر در منگ با در غربت جون تیر کو در لگ وقت پوری خوب بیو تم خوب ناسیو کنه اوز دا در حارثه مور چی کلی واری چی زوی میشه ایت شوی دو اللہ قبول کرده و جنت تتنه بیان پا دی انتظار ناستا و چی دی زوی دل اسب اللہ ما جنت تن نباسی. انا کی یو خزه خونی مرشه ده نور بچی نیشتی سنگ با مشکل باقی دا جوان تیر کرده. نو حارث ابن سراقه یو بل صحابی ده حارث ابن النعمان اگه دلتا نیشید کرده شیخ خدا نمونه یو شنده دام حارثه ده اغم حارثه حارث ابن سراقه حارث ابن النعمان دو که فرق ده گره. حارث ابن النعمان بس کسان دی نمونه که لگر ورد کی حارث ابن النعمان رضي الله عنه هغه مبارك رضي چې هغه د دې مور پلار سره ډېر ښه و ډېر زیات ښه به یې کول خصوصا د خپلې مور سره چې پلار یې کله مړ شوی
انه بيغمبر صلى الله عليه وسلم ويوي ويزيد جنت انا وتم فسمعت قراءه والجنت كما ده القران تلاوته وريه وما جبريل تويجي ده سوقته وما تويجي حارثه رضي الله عنه ده حارثه وحارثه بن النعمان انه بيغمبر صلى الله عليه وسلم بيويجي كذلكم البر مور بلاس رجي خكي غدغزي ترسي هذا مور بلاس رجي خكي غدغزي ترسي مور بلاس رجي خكي غدغزي ترسي دري بيري بيغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبر كري ودا حارثة جدادة ودا غسري دا جدادة حارثة بن سراقة دا دغلي كم تبدي بدر كي شيت كي شيت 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 او حارثة بن النعمان دا بلي سوار لس كسان دا مسلمانان وطرفنا شيدان كري شيت او دا غوينا ويا مردار شويد او يا قيديان او كلا جلال جنگ ختم شو رسول صلى الله عليه وسلم راغي او دا مري براتو او يا كسان پیغمبر صلى الله عليه وسلم ودري دو دايوي ودير بد قوم يي او دير بد خلق وي دخبل پیغمبر دا پار تا سورة دروغ جنوي خلق را ترشتی نوي تا سوزا پر خود هم خلق را سر مرست و کرد تا سوزا دا کور نویست هم دا ملکنا خلق را لزیرا کرد بے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امرو کوئی دوی راکا گئی او کوئی تے غزار کئی دا بدر او کوئی تے ابو طلح رضی اللہ عنوی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کلا امرو کو نبائی کی سلیرش کسان خود قریشو غٹ مشاران ناغوی غزار کلی شوالت او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دری و رزی با بدر کی تیری کلی دا تاریخو چی جنگ بے اوکن حالتو بے سو رزیو دری و رزی با داغی دو فائدی یو که دشمن واپس رازی او بیا هم لکی نو دیو تل تشتی دوی ما ادی سرا دشمن بانی خرو پریوزی چی منگو را بیام دل تناسیو نو که بیام جنگ تیرا دی وین عدتم عدنا کتاسو جنگ تیرا واپس کیگی منگو تم را واپس کیگو بیا چی کرا دریو رزی بعد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو نو باغا او دا کویانو تا کوئی تا دا مشرکان ویشتیو دا کتیم مردار شیو راغی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ودری دو اویت او هر یو تا بے آواز کهو داغا پنوم او داغا دا پلار پنوم یا فلان ابن فلان پلانی دا پلانی زویا فا انا قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا من سر چاہ اللہ کم لوز کلو اخو منتا ملوش فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا تاو سر چا اللہ کم لوز کرو او سید تویلو وغیرت ملو شو کنا عمر بن خطاب و توی یا رسول اللہ تا خود بدنونو سر خبری که چی بایو کسا نیشتی بیشتا خبر خونه او دی پا دی بانی ما تفصیل کرده وقبل زکی چی مڑی خبر او دی و کنن اصل داره چی مڑی خبر نه او دی پا بعضی حالاتو که او دی لکتا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و توی پا اللہ میری قسمی ستان بخبل صحابه کرام و دی تفصیل دا کرده چه اللہ و تر دغا ٹیم کی دی منو لاللہ طاقت ورکو چه پیغمبر دا خبره واوری نو پا غیبان دی با عذاب دیر شی دی دراس یکو را خبر را تو کرا اصل داره چه مڑی ناوری خود چه کمزو که قرآن و حدیث کی رایش چه مڑی اوری نو آلتے بیا اوری و عام وقاتو که مڑی ناوری خبر ورسید و مکیه تا چه قرآشو تا چه مشرکان دی دی میدان بدر نو تختی دی کم چی بکی بچ پاتی شو سب خورونی کی پت شو سد غرونی شاعت پت شو سب طریقه باندی لالو خو مکیتا ننواتو تا مشکلو چی منگ باو سنگ ننویسو سنگ با منگ ننویسو منگ مشران و بیلل باغ میدان کی دا سو کسانو مشرکانو عدد سو ولی جنگ کی زر کسانو سو تی لرکا یو سلسلوی اختی لرکا او یا و او یا یو سلسلویخ کسان تیلریک اس دوی دی سوچ کری چی منگ با سنگ دی مکیتا ننوزو دا شرم با سنگ پتاو کم بغیرتوب چی دوی راخ کارشو کم حزیمت چی دوی تا ملاوشو نزکا دا خبر بسیرت کری چی اولنی کسان چی دا قریش تا دی کسانو نرا تختی دره دا واپس او مکیتا ننوزو دا غنمو حيسومان ابن عبد الله الخزاعي حيسومان ابن عبد الله الخزاعي دير على نوت تي سنگر على نوت ناغوين بانتظار كي جينا خبر وورو جي ستل شي وتي ما وراك
شاته څه خبر دی؟ هغه ته وی شاته خبر دی چې عتبه وجلی شوی دی، شیبه وجلی شوی دی، ابو جهل وجلی شوی دی. درې وړه غټ کسان یې ورته یاد کړو، و امیه بن خلف، امیه بن خلف هم وجلی شوی دی، او بعض نورو کسانو نومونه یې ورته واخیستو. نو په دغه ټیم کې صفوان بن امیه هغه ناسو د کعبې په دې خوا کې راپاڅېدو، نو وی ما ته ښکاري چې دې سړي عقل کار نه کوي، دا لیونی شوی دی. خلکو یو دم کېدی چې دې لیونی شوی. نو تپوس یې ته وکړو صفوان بن امیه سره څه چل شوی دی؟ خپل ځان تپوس یې ته وکړو که دې لیونی دی به ده باره کې اوسه ګډې وړې ووایي. هغه ورته وي صفوان بن امیه دا دی مخامخ ناست یې، دا ته یې په اللهمې دې قسم وي چې دا چې ناست دی که نه، د ده پلار، د ده رور، ما په خپلو سترګو لیدلي دي چې هغه وجلی شوی دی. صفوان بن امیه پلار امیه بن خلف او د ده رور څوک؟ ترور علي، رور علي دی. قصه کوم ذکر راغلې وه؟ عبد الرحمن بن عوف چې دواړه قیدیان کړي وو، نو ما په خپلو سترګو ولیدي چې هغه وجلی شوی دی. په دغه ټیم کې ابو رافع رضی الله عنه چې د رسول صلی الله علیه وسلم سره وو، غلامو بیا غازات کړو، نو بیا د عباس رضی الله عنه سره وو په مکه کې. نو هغه وایي چې موږ مسلمانان شیو، عباس رضی الله عنه مسلمانو، د رسول صلی الله علیه وسلم او د هغه ښځه ام الفضل هغه مسلمان شي، او دی مسلمانو، خو دومره ده چې کمزوره، او بده خو کمزوره دی کنه، لکه مری سړي بس زوري، او بده قریشو د مشرانو په مخ کې. نو دی وایي چې ابو لهب پاتې شوی و. ابو لهب خو نه وتلی دغه له غزاله، خو هغه نه وتلی جنګ له، بلکې هغه په خپل ځای باندې بل کس لیږلی و. نو کله چې په هغه پسې دا خبر راورسېد چې د قریشو سره دا ده وشو، نو یې موږ داسې خوشحاله شو، او دی خو کمزوره و، نو ډېر زیات خوشحاله شو. وي داسې مې محسوسوله چې الله موږ له ناشنا عزت راکړو. وي ما به غشي جوړول، زه کمزوره انسان وي، غشي و مې جوړول. نو د زمزم د اوبو چې کومه کوټه ده په هغې کې به ناست، او دا غشي به مې تراشل. نو یې زه په دغه کوټه کې ناست وم، دا غشي مې جوړول، او ام الفضل هم ناسته وه چې هغه د چا ښځه ده؟ د عباس رضی الله عنه. وي موږ ډېر سخت خوشحاله شو په دې کې. ابو لهب راغی، ابو لهب چې څنګه راغی او د ده د کوټې سره کېناستو، او وي ما ته شا کړې وه مخ یا پله قوم طرف ته، او دی وي چې خلکو ورته دا خبر وکړه. وي دغه ابو سفیان بن الحارث بن عبدالمطلب راغی. وي ابو سفیان بن الحارث چې کله راغی ابو لهب ورته وي، دیخو راشه دیخو، ته هوښیار سړی، ته به چې د ښه خبر راکړي، ته اوس په زور غواړي چې څوک ورته ووایي چې هغوی ګټلې ده، ته به وایي صحیح خبر راکړي. کېناستو سره او خلک ولاړو، ورته یې ورواره رښتیا راته ووایه څه چل شوی دی. هغه ورته یې رښتیا راته ووایم. وایي د داسې قوم سره میلاو شوي وو چې موږ ورته ولاړو، د هغوی مرضي وو چې له چا نه به یې سټ وو سټ به وو، چې څوک یې قیدي کوو هغه یې قیدي کوو، بس چې هغوی څه کول هغه یې وکړو. او اداره ته ووایم، وایي داسې موږ ملامته کوو. وایي ابو لهب ته وایي که ته موږ سره تللی، تا موږ نشو ملامته کوو، تا به حالات لیدلي وو کنه، دا حالات ما لیدلي دي. داسې کسان ما لیدلي وو چې تک سپین مخونه وو، او په برګو اسونو باندې سواره وو، او د اسمان او د ځمکې په دې منځ کې مې لیدلي وو. وایي په الله درته قسم خورم چې یو شی هم نه پرېښودو. قوم مه ملامته کوه. دا څوک چې دی؟ څه دی؟ ملائک دي. ابو رافع ځان کنټرول نه کړو، ډېر خوشحالي نه دنه کوټې نه آواز وکړو. وایي تلک والله الملائکه، او دغه ملائک وایي چې دی. وایي نو ابو لهب پسې راغی، وی و څه مې ووه. نو وایي زه یې اوچت کړم او د ځمکې لرې واچوم، او د قریشو مشرانو کې دی. ابو لهب څوک دی؟ او بیا په ما له پاسه کېناستو وهله مې. وی په دې کې ام الفضل پاسې ده، په دې کوټه کې یو لوړ پروت و، هغه یې راواخیستو دې سر لیوله راواچو، ځکه چې دا هم د غټ سړي ښځه ده، او د ده رور ښځه ده، عباس، عباس رضی الله عنه. ابو لهب دا غرونه دي کنه. وی ده ته یې وویل ابو لهب ته،
وبي غيرتها چې کله مشر نشته نو تاته کمزوري ښکاري چې کله هغه مشر راشي مشر څوک یا دی عباس را راشي چې هغه راشي بیا سره خبره وکوي په کمزورو لاسو چته او دا خبره خو د پر ډیره تعالی خبره چې مشر نشته نو تاره ټینګ کړي چې دا هغه مشر وي عباس را دنه بیا بده سره خبرې کړي بده دې لاسو هغه ډیر دي سي شرم محسوس کوله مخ پټ کولاړ بغوسک سبحان الله بدق ورزك يا الله ده په جسم باندې یو دانه روخي چونه ابو لهب په جسم او هغه دانی ده په جسم باندې خوریش خوریش او د دې سي دانی وي دې سي بيماري وا چې دي عرب او دي مشرکان او بسخت بدفالي ني وا و دې سړي بولي بچا چې دا روخي جده ته باندې نږدې کیږي والله مردار کو ولته الله ویل مخ کې کوي ورکړي او چې تبت يدا ابي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب دي چه كلا مرشو مردارشو دري ورزي پروتو سو كلا نجدي نراتلو دري ورزي خلقو دا سوچ کو جو سي چلو کو که خوالا ولا ورزو دا بماري منگ تلیکی نو باغ تیم کرا دا زامنو بیا دا سوچ کو چه دا خوزا منگ دا پارم دا شرم خبره چه زمان پلار دي سو پروتی او سو که خوالا نورزي نو بے کسانو لپیسی ورکڑی کم چې دوی سره مریان او نوکران او خادمان او غولې پیسي ورکړي نه غوي لولې راوړي غټي غټي او باغې باندې دې به دې ککو دې به رخ کو دو تر دې چې یو کندې ته وزر کو خوره به واړه ولا د دې رسول زو خپل تر دې خو چې الله دشمن دې عمر کې د قشان دې الله بشر مون او شرم خ سبحان الله قریش اعلان کو وي سوق به خپل مړي په سینې جاړي ګوري ولی ها چې مسلمانان خوشاله نش نو جړاګانی ویرونه بند نو په یو نشنا واقعیت بیان مو پرې درس ختمو ما یو مشرکو اسود ابن المطلب د دې درې زامن د بدر په دې جنگ کې مردار شي درې اسو مغت مصیبت دی چې درې زامن په یو ځای ختم شي ډیر زړه کې دوی چې سمې چغې ووامه تګی چې دا غم پرې چې غوالو سره کمی یو دې رونو مو یو سره رون دې بوډا دې درې ځوانان ځامن تي لاړو دې سره به څومره د غم نه ډکې یو شپه ناسو نو دې یو ښځې جړای واورېده جړای چې څنګه واورېده ده سره یو مري و هغې ولېږو ویلاړ شه وګوره مشرانو که څو د ویره او د جړای اجازت ورکړی دی دې په دې انتظار چې زه سم وژاړمه هل بكت قريش على قتلاها ولا شهور قريش ملوب حجاري كان جاري لعلي ابكي على ابي حكيمه يا ابي حكيمه ويزيت تبدا ابو حكيمه بس هو جاره ما مشر زوي هذا اجازت سباغ بس هو جاره فان جوفي قد احترق واذا دا جوجل موسو زيد ودا زلم موسو زيد غم دناس كمومه اغه چې راغه وته وي دا یو خزه دی وي اوخت یو رک شیر باغې بوسی جاړي بس بوسی جاړي دا به اوخ بوسی جاړي وي اسود نه انتظار ونه شو په جلا شو اشعاري وي دې نشنا اشعاري اتبكي ان يضل لها بعير ويمنعها من النوم السهود ودا جاړي بدی بوسی چی اوخره نو رک شیر ودي دلس ولا خوب نه ورزي فلا تبكي على بكر ولكن على بدر تقاصرت الجدود وجالوي بدر بورزي بسي وجالت بوخ بسي جالوي باغ ورزي بسي وجالت چه قسمتون ادلي ولي كلي دوران كلي على بدر سرات بني حصيص ومخزوم ورهط ابي الوليد وجالا اغط غط سردارانو بسي چه غد حسیس ده خاندان ندی ده بنو مخزوم ده خاندان ندی با غول بسی وجاره و بکی ان بکیت علی عقیل وجاره پا عقیل بسی چه غزمون پا مشرانو کی و بکی حارثا اسد الاسودی پا حارث بسی وجاره چه غد از مرو از مرو و بکیهم ولا تسمی جمیعا او پا طولو بسی وجاره و نمی ماخلا و مالی ابی حکیمت من ندید کجاره پا ابو حکیمه یا پا ابو حکیمه دوانا سیدی که بی حکیمه و که حکیمه که جاری نو پابو حکیمه بسی و جارا علا قد ساد بعدهم علا قد ساد بعدهم رجال ولولا یوم بدر لم يسود
وی د دوی د مرګ نه بعد کم مشران چې ما یاد کړو دیسې مشران په موږ باندې رالو که چېرته دغه مشران وای نو دوی به د مشرتیا دا ورځ لیدلې هم نه وای د چې نن په موږ باندې دا کشران مشران شو خو دې د لاسې چې هغه مشران هم وبیلل په میدان کې وای که جاړې به هغوی پسې وجاړه ته ایله بیله به دغه پسې جاړې به اوښ پسې جاړې د هغې نه بعد بیا خبر مدینې ته ورسېدو انشاءالله پر روان بیان کې به دا بیانو چې مدینې ته څنګه خبر ورسېدو د دې چې مسلمانانو ته فتح ملو شوې ده او څنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مدینې طرف ته روان وو او بیا د هغه سره چې کله خلک ملو شو مبارکي ولا ورکوله د هغوی بعض ناشنه واقعات او د دې قیدیانو سره څه چلو شو مال غنیمت چې کم مال جمع شوی و د هغې سره څه چلو شو او دې جنگ نه زمونږ دپاره درسونه او عبرتونه دا مسله به انشاءالله پر روان بیان کې بیانو. الله سبحانه وتعالی دې موږ له توفیق راکړي چې د دې پیغمبر په نقش قدم روان شو د چا سیرت چې بیانو او څنګه چې الله سبحانه وتعالی مونږ په دې مبارک جومات کې یو ځای کړي وو دغه شان د الله سبحانه وتعالی مونږ او څوک چې دا پروګرام ګوري او څوک چې اوري الله سبحانه وتعالی دې مونږ ټول په جنت الفردوس کې د خپل پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم سره یو ځای کړي. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.